زمان په کورونو کې خود سپی د پاره کمره شته، د غوا غوی د پاره کمره شته، د خرې د پاره ځای شته، د بیزه او د چیلې د پاره ځای شته، واشروم او تشناب او بیت الخلا او چونیاڼۍ وغیره شته، خو که نشته نو د دې د پاره ځای نشته چې ځان له یو ځای وي چې په هغې کې بنده په ارام مونځ وکړي، جومات پې پکې. د مونږ کورونه که پخوا په مرلو باندې وو هم پکې د عبادت ځای نه و، اوس که په کنالونو باندې دي نو هم پکې د عبادت ځای نشته. یې لکه ستا په کور کې د ټولو نه ښکلې ټوټه، ستا په کور کې د ټولو نه مزېداره ټوټه، دا هغه ده کم ځای چې تا د مانځه د پاره مقرر کړی دی، یو قسم جومات تې په کور کې جوړ کړی دی او په هغې کې مونځ کوې. نو صحابه کرامو خو جوړول به دا ډېر کارونه و د صحابه کرامو چې هغه په دې زمانه کې اوس نشته. په درې کناله او په څلور کناله او په دوه کناله کور کې د ملکو ړید خړید پکې دی، د ملکو ګروجاړي پکې ده، او د الله د عبادت او د بندګۍ دپاره په هغې کې مکان په هغې کې ځای دا نشته. کورونو کې ځایونه شتې د مانځو، د صحابو په کورونو کې به د مانځه ځایونه وو، د هغې په کورونو کې به جوماتونه وو. لکه هغه یو صحابي چې نبی صلی الله علیه وسلم ته وی تاسو راشئ د مونږ په کور کې دوه رکاته وکړئ چې هغه ځای زه جومات جوړ کړم د مانځه دپاره خاص کړم. نبی صلی الله علیه وسلم تللی و او د هغه په هغه کور کې دوه رکاته یو ځای کې کړي وو، هغه وی دا به دې دی جومات. نو زمونږ کورونو کې دا ماحول شته؟ زمونږ په کورونو کې خو د سپي دپاره کمره شته، د غوا غوی دپاره کمره شته، د خرې دپاره ځای شته، د بیزه او د چیلې دپاره ځای شته، واشروم او تشناب او بیت الخلا او چونیاڼۍ وغیره شته، خو که نشته نو د دې دپاره ځای نشته چې ځان له یو ځای وي چې په هغې کې بنده په ارام مونځ وکړي، جومات پې پکې.